بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ که تاسو خیال وکړئ د پریویس تقریبا څه ایگزامپلز کې راوند اباوت 5 to 7 ایگزامپلز کې ویډیو ریکارډینګ کې مونږ مختلف قسم چې کوم کیسز وو د ون ډایمنشن ارے والا همون وکتل پخ کې مونږ ډیکلریشن سټیټیک انیشلایزیشن ډاینامیک انیشلایزیشن لینیر سرچینګ دغه علاوه میکسیمم مینیمم فایند کال دغه علاوه چې کومي مونږ سره نورمالي په ایون انډیسز کومي ویلیو دی هغه ریټریول یا مطلب دا چې فیچینګ کال یا ډسپلی کال یا په اورډ ایډریسز باندې یا مطلب دا په سلیکټډ ډیفرنٹ ایډریس باندې سټیټیک ډیټا اچال یا مطلب سټیټیک ډیټا ریډینګ کړل یوزینګ چې کوم فار لوپ دا مونږ په مختلف ایگزامپلز کې وکتل. مونږ د خپل چې کومې مونږ د پروګرامینګ کنسپټس ته د 2 ډایمنشن ارے دا کنټینیو کوو. دغه لپاره مونږ 2 ډایمنشن ارے په دغه پروګرامینګ ایگزامپل کې ډیکلریشن دغه سټیټیک انیشلایزیشن او دغه نه ډیټا ریټریول او بیا ډیټا ریټریول نه بعد هغه ډسپلی کېدل. په دغه پروګرامینګ ایگزامپل کې مونږ دا په ډیټیل سره ګورو. لکه څنګه مونږ په هر پروګرامینګ ایگزامپل کې مونږ چې خلو مونږ خپل لایبرریز اخلو ورسره یوزینګ نیم سپیس اس ټي ډي په دغه نیم سپیس کې چې کوم مونږ سره سټانډرډ انپوټ سټانډرډ آوټپوټ سټانډرډ ایرر دا ډیلیمیټر چې کوم مونږ سره یوز کیږي نو هغه د بار د سټانډرډ ډبل کالن یا د سکوپ ریزولوشن اپریټر او د آبجیکټ د نوم د لیکلو ضرورت نه وي مونږ سره. نو دغه وجه نه مونږ دلته دا لاین انکلوډ کړو. بیا مونږ سره مونږ ته پته ده چې د هر پروګرامینګ سٹارټ په کمپایلیشن کې او په ایگزیکیوشن کې د مین فنکشن لګیږي. نو مونږ خپل مین فنکشن انکلوډ کړلو. په مین فنکشن کې دننه مونږ دلته جنرال سینټیکس لیکلی دی چې نورمالي کلم چې مونږ سره یو فنډامنټل ډیټا ټایپ دغه مونږ 2 ډایمنشن ارے جوړو. نو اول کې مونږ سره ډیټا ټایپ وي هغه ډیټا ټایپ انټیجر هم کې دی شي هغه فلوټ هم کې دی شي هغه لانګ هم کې دی شي ډبل هم کې دی شي. بیا مونږ سره چې وي د چې کومه ارے وي د ارے نیم وي د نیم نه بعد مونږ سره دا د سکویر بریکټ وي. په د سکویر بریکټ کې دلته څه ویلیو وي چې مونږ سره د ارے رو ریپرزینټ کوي. بیا مونږ سره د سکویر بریکټ وي په دغه کې مونږ سره څه ویلیو وي چې دا مونږ سره کالم ریپرزینټ کوي. دلته به مونږ راشو په ایگزامپل کې مونږ چې وکړو مونږ یو 2x3 ارے د انټیجر ټایپ ولا دام کریټ کړله او بیا هم لاندې چې وکړلو مونږ دلته ډیکلریشن سره انیشلایزیشن وکړو سټیټیک انیشلایزیشن. دا مونږ فرست رو واخسته دا مونږ سیکنډ رو واخسته د دغه دوه رو په منځ کې سیپریشن یې مونږ سره په کاما باندې دی. بیا نورمالي کله چې مونږ ملټیپل ویلیو اخلو نو مونږ په چشي کې اخلو په کرلی بریکټ کې اخلو. اوس په دغه کرلی بریکټ کې ملټیپل ریکارډ مونږ اخلو. نو د ملټیپل ریکارډ لپاره مونږ دا ولګال په دغه کې نه دا یو ریکارډ شولو دا مونږ چې سنگل ویلیو نه ملټیپل ویلیو دا. نو دلته مونږ چې وکړلو مونږ د کرلی بریکټ بیا انکلوز کړل په دغه کې دا ویلیو نه دا ویلیو مونږ انکلوز کړ په دغه کرلی بریکټ کې په کاما سیپریټ کړل. بیا مونږ دلته بیا پکې یو کرلی بریکټ انکلوډ کړلو سټارټینګ او انډینګ او په منځ کې مونږ ملټیپل ویلیو نو کوم وکړو دا یو رو شو دا مونږ سره سیکنډ رو شولو دا فرست کالم شولو دا سیکنډ شولو دا تھرد شولو. نو 2x3 میټرکس مونږ سټیټیکلی انیشلایز کړو. که اوس مونږ غواړو چې مونږ دا ډیټا خپل ډسپلی کو دا پرینټ کو نو د پرینټ کېدو لپاره مونږ څه کړی نیسټډ فار لوپ هم استعمال کړی. دا ولنای لوپ چې کوم دی دا مونږ سره د رو لپاره راغلی د دویم لوپ مونږ سره کالم لپاره راغلی. انیشلی به دواړه مونږ سره 0 0 وي. ګوره کلم چې مونږ سره یو پیره د کنټرول د لوپ انټرنل باډي ته انټر شي نو دا به مونږ سره انیشلی په 0 کې چې کله د کنډیشن ټیسټینګ وشي چې مونږ سره آی د لوپ کاونټر ویریبل دا مونږ د 0 نه انیشلایز کړی نو آی از لیس دین 2 کنډیشن سټیسفای شولو د انټرنل بلاک د فار لوپ دا به ایگزیکیوټ شي. چې دا ایگزیکیوټ شي نو دغه کې اولنۍ لاین مونږ سره بیا یو فار لوپ ته چې دغه مونږ نیسټډ فار لوپ یو په دغه نیسټډ فار لوپ کې چې کله د مونږ وکړو نو د جې ویلیو مونږ سره د انیشلایز شوی د 0 نه او دا به انکریمنٹ کیږي حتی چې کنډیشن نه فیل شوی. نو کومه پرې چې مونږ سره دا لوپ نه وی فیل شوی هغه پورې به دا رن کیږي. نو دا به د 0 انډیکس نه دا به د فرست انډیکس نه دا به د سیکنډ انډیکس نه دا ویلیو راواخلي دا به مونږ سره ریپرزینټ کوي کالم او چې دلته کوم دا مونږ سره آی دی آی مونږ سره ریپرزینټ کوي رو. نو دا به مونږ سره د فرست رو درې وړه کالم راواخلي. بیا چې کله فالس شي نو دلته به مونږ سره نیو لاین لیبل اور شي په ای ان ډی ال سره دا ویلیو به اپډیټ شي دا به 1 شي. بیا به انټرنل د کنډیشن به سټیسفای شي نه به راشي. دا به اول کوم په 0 انډیکس په کالم کې کومه ویلیو دا د فرست کوم انډیکس دی د 1 انډیکس مطلب د سیکنډ رو والا دا سه بیا مونږ سره دلته 1 شي بیا به مونږ سره 2 شي بیا به 3 شي.
نو موږ سره چې 3 شي په 3 باندې به فالس شي د کنډیشن به بهر راوځي دلته به دا ویلیو 2 شي په 2 باندې فالس شو دا دواړه فالس شو چې فالس شو موږ سره به د ایگزیکیوشن شي دا کنټرول ایگزیکیوشن دی دا به موږ سره سټاپ شي دا پروګرام به زه کمپایل کم کمپایلیشن کې څه مسله یا به وخی چې نوی ایگزیکیوټیبل کوډ به راشي زه به دا رن کم چې رن مکو نو تاسو کتای شو چې کومې موږ سره موږ سټیټیک انیشلایزیشن د 2 ډایمنشن ارے ولا کړو دا هغه الیمنٹ موږ په نیسټډ فار لوپ باندې ډسپلی کړل امید ده چې تاسو ته به دا کلیر وي که تاسو کې چاته څه مسله وي نو تاسو په کمنټ شکل کې پوښتنه کړئ شئ هوپفولي چې تاسو ته به په دغه سمپل پروګرام کې د 2 ډایمنشن ارے ډیکلیریشن سره سره انیشلایزیشن سره سره د دغه د چې کومه ارے د ارے نه ډیټا ریټریول یوزینګ نیسټډ فار لوپ دا به تاسو ته کلیر شوی ان شاء الله په نیکسټ ایگزامپل سره به موږ په فردر ډیټیل سره دا نورم ایکسپلین کوو جزاک الله خیر